estar con Cueca. Salamuna, salamuna, Sheikha. وعليكم السلام ملکا دا سلیم کوکو وای وای دما خرڅه فزان منلی وای چې دوبی تر اسدار اختیا دی دا کی کی دی ها دا کی کی دی دا خورشتي دا خورشتي اے ملک انتظار خبره واورا ها ما ته چا ویل ستا سامان ډیر غټ دی وای ستا د کټ نه زیات بس دون رسوا جنیم دو تا دور پا ناز ملک انتظار تا روانی ما قسم دے شیخ منا دا چور تا ملس گئی یار تا نور کیا شیخ ما دا خبر اکرا ملک انتظار قسم دے شیخ ما دا خبر اکرا دویلی سی خرچه دیزا پا زان ما نمراسا ما ورته صرف دونه وی چې زما ملک انتظار ته زما زما مرګره زغه ته زما غما انوایټ کړي نو دی ورته ځان ته ساته غسر غټ کو تک ته والله خا والله والله نوی نوی نظامونه دی ها شنو ته څه خو منګر ته په بالختور ته ودرېګه دا به څه خل کې شیخا دې تم هدار اورې دا پدې وې ګرځوم ما بس مزه کوا کو کو چې سورې دې زندګی دو ملکا زما یو ارمان چې په ځان در باندې وټرته ومه پتا باندې بس نور یو ارمان هم دلارم او وټرته ټینشن ما و کلا ته پاکستان ته ناراضي مړه پاکستان کې د سره لاوړ دي ولا شيخه نه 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 زموږ لري چیکا قرآن سلیم کوکو ته و درېګه د سلیم کوکو زوخ دی لکه سپایې سپایې کې باندې نه شي بدل کې باندې دی غیش بیلزان سر پر غن کے وڑا ہی سبا